د حسن نغمګي د شونډو سر به خراب شي، د حسن نغمګي د شونډو سر به خراب شي، سپیرو خلکو کې مکه نه هر څه به خراب شي، او خلی یو ریګزار کې د غرمو بادونو داسې بېخه د نږدې مرازه خواږه به خراب شي. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو ادبي ملګری داود شاه درد یمه. تاسو خبرونه ګورئ. معیار ډیر ښاغلي بریال وفا صاحب سره مو نن دغه یو څو لحظې ناستې را جوړ کړې دی. غزل دی وایي د الله شان دی چې قسمت مې په کم شان بند دی، د الله شان دی چې قسمت مې په کم شان بند دی، زه دا د مرمه د کفن دفن دکان بند دی. مننه. او زه د مجاز وزر استکړم چې الوت نه کوي، زه د مجاز وزر استکړم چې الوت نه کوي، ګنې باور وکړه په لاس کې مې اسمان بند دی. زه د مجاز وزر استکړم چې الوت نه کوي، زه د مجاز وزر استکړم چې الوت نه کوي، ګنې باور وکړه په لاس کې مې اسمان بند دی. مننه. زه مې د خپل ځان را خلاصوم لګیا یم، زه مې د خپل ځان را خلاصوم لګیا یم، ته خو خبرې کنه ما کې هم زندان بند دی. مننه. او د وخت ناترسو مې هر یو بیل وژل راته، د وخت ناترسو مې هر یو بیل وژل راته، ټول ارمانیو د هر چا زړه کې ارمان بند دی. مننه. او پړې په غاړه زولانې هم په لاسو خپو کې، پړې په غاړه زولانې هم په لاسو خپو کې، په یو ناحقه ګناه تور دلته یو ځوان بند دی. مننه. او تپوس یې وکړي چې د چا نه څه ګناه شوې ده، تپوس یې وکړي چې د چا نه څه ګناه شوې ده، ډېره موده زموږ په کلي کې باران بند دی. مننه. او تپوس یې وکړي چې د چا نه څه ګناه شوې ده، تپوس یې وکړي چې د چا نه څه ګناه شوې ده، ډېره موده وشوه په کلي کې باران بند دی. او هر څه کوه د زلفو سر ته غوټې مه ورکوه، هر څه کوه د زلفو سر ته غوټې مه ورکوه، آزار به واخلې نخترونو کې طوفان بند دی. مننه. او خوله خو دې خوځي په اواز د هېڅ څوک نه پوهېږي، خوله خو دې خوځي په اواز د هېڅ څوک نه پوهېږي، غلام وطن دی د بلال پکې اذان بند دی. مننه. او د مدرسې طالبه زړه دې بلا وباسه، د مدرسې طالبه زړه دې بلا وباسه، ځان ته حافظ وایي سینه کې د قرآن بند دی. ډېر مقصدي. مننه. د مدرسې طالبه زړه دې بلا وباسه، ځان ته حافظ وایي سینه کې د قرآن بند دی. او ته د بڼو د شپول سرونه چرته ولړزوه، ته د بڼو د شپول سرونه چرته ولړزوه، سترګې دې بند کړه زما پکې پیزوان بند دی. مننه. او مور یو 100 روپۍ په کار تر ماښامه پورې، مور یو 100 روپۍ په کار تر ماښامه پورې، د لیونۍ پیغله مې خان سره پیزوان بند دی. دا شعر راته بیا ووایه. مننه. مور یو 100 روپۍ په کار تر ماښامه پورې، مور یو 100 روپۍ په کار تر ماښامه پورې، د لیونۍ پیغله مې خان سره پیزوان بند دی. او بریال به ځان سره د نیمې شپې حساب پوره کړي، بریال به ځان سره د نیمې شپې حساب پوره کړي، اوس وخت بدل شو پر هرونو ته درمان بند دی. ډېر ښه بریال وفا صاحب نور شعرونه سره هم شریک کړي. مننه مهرباني. وایي بل شعر دی، وایي زه خپله مرګ یم اجله مخامخ مه راځه، زه خپله مرګ یم اجله مخامخ مه راځه، ستا به دې واخلمه پاګله مخامخ مه راځه. او نن د الفاظو جوارۍ ته مې ضمیر شوی دی، نه د الفاظو جوارۍ ته مې ضمیر شوی دی، خیال ته ساده شان دی غزله مخامخ مه راځه. او رانه هېرېږي نه که هر څومره کوشش کومه، رانه هېرېږي نه که هر څومره کوشش کومه، زه ته بېشکه هزار ځله مخامخ مه راځه. مننه. او ما همیشه د کامیابۍ په لورې یون کړی دی، ما همیشه د کامیابۍ په لورې یون کړی دی، ما ته ناکامه شان منزله مخامخ مه راځه. او زمانه خپله هم والله د روټۍ غل جوړ شوی، زمانه خپله هم والله د روټۍ غل جوړ شوی، غل نه غلا چرته کېږي غله مخامخ مه راځه. مننه. ډېر مقصدي. زمانه خپله هم والله د روټۍ غل جوړ شوی، زمانه خپله هم والله د روټۍ غل جوړ شوی، غل نه غلا چرته کېږي غله مخامخ مه راځه. او زما جنون درته د سر د پاسه سر کړی دی، زما جنون درته د سر د پاسه سر کړی دی، د لیونۍ د زلفو وله مخامخ مه راځه. مننه. او بیا مې تمامه شپه په خیال کې هم چاودنه کېږي، بیا مې درد صاحب تاسو ډالۍ سپیشل، بیا مې تمامه شپه په خیال کې هم چاودنه کېږي، ته په نقشه کې هم کابله مخامخ مه راځه. مننه. او تا کې نه وینه د خوشحال شته او نه رنګ د خوشحال، تا کې نه وینه د خوشحال شته او نه رنګ د خوشحال، تش د نامې جامې اتله
مخامخ مه راځه. واه ډېر ښه دی. مننه. او تا کې نه وینه د خوشحال شته او نه رنګ د خوشحال. تا کې نه وینه د خوشحال شته او نه رنګ د خوشحال. تش د نامې جامې اتله مخامخ مه راځه. او که لیونی شو نو بریال به خپل کور وسوځي. که لیونی شو نو بریال به خپل کور وسوځي. زما په وینو جوړ محله مخامخ مه راځه. ډېر ښه دی جي ډېر مننه. مننه. لنډ بحر والا غزل دی. بالکل جی بالکل. وای او والله چې خوري سړی او والله چې خوري سړی مینه چې کوي سړی او خوب به د شپې نه ورځي. خوب به د شپې نه ورځي کړي تش اسپیلي سړی. او ګرانه جدایي د یار ګرانه جدایي د یار رغیږي او نه مري سړی. او خوب په بېغمۍ کېږي خوب په بېغمۍ کېږي غم کې نه کوي سړی. او غم د دومره زور کړی غم د دومره زور کړی وبایلي ځواني سړی. غم د دومره زور کړی وبایلي ځواني سړی. او چې لامبو نه ورځي او چې لامبو نه ورځي بیا خو اوبه وړي سړی. مننه. او چې لامبو نه ورځي بیا خو اوبه وړي سړی. هر څوک د قدر وړ نه وي هر څوک د قدر وړ نه وي د قدر وي چې وي سړی. بالکل. مننه. او تیره چې ځواني شي بیا تیره چې ځواني شي بیا نه کوي مستی سړی. او څومره بې قدري راغله څومره بې قدري راغله نه ګڼي سړی سړی. مننه. او اختر چې راشي نو او اختر چې راشي نو بچو ته وړي کالي سړی. ډېر ښه دی جي ډېر. مننه. وګټي اوړه که نه وګټي اوړه که نه وګټي بنګړي سړی. ډېر ښه دی. مننه. او چې خېټه وږي شي او چې خېټه وږي شي بیا کړي مزدوري سړی. ډېر ښه دی. مننه. هر ځای وینې ژوند هر ځای وینې ژوند نشي کړی خادي سړی. او داسې وخت راغلی دی بې اجله مري سړی. بالکل. مننه. او داسې وخت راغلی دی بې اجله مري سړی. او داسې وخت راغلی دی روغ حلالوي سړی. او دومره بې رحمي ده اوس سړی به وي خو خوري سړی. او وی چې فلسفي شاعر سم لکه غني سړی. مننه. وی چې فلسفي شاعر سم لکه غني سړی. او عشق چاته نه ورځي عشق چې چاته نه ورځي دلته د راځي سړی. او دا پیغلې چې غلي دي زړونو کې ساتي سړی. او یار د وفا بې وفا لاره کې پرېږدي سړی. ډېر ښه دی جي ډېر ښه دی. مننه. وای جنونو لیونتوبو ما مزغو کې لټولې جنونو لیونتوبو ما مزغو کې لټولې بلها مدمې خپلو حوصلو کې لټولې. مننه. او ما ځکه هلې ځلې د پښتون په خاوره وکړې په خاوره وکړې مزې د ازادۍ مې زولنو کې لټولې. مننه. او خلوت کې به وم ناست دغه دعا زما په خوله وه خلوت کې به وم ناست دغه دعا زما په خوله وه جنته ما به هر وخت سجدو کې لټولې. مننه. خلوت کې به وم ناست دغه دعا زما په خوله وه جنته ما به هر وخت سجدو کې لټولې. او دا ته خو د اسمان د لورې راغلې څه بلایې بارانه ما د سترګو په لیمو کې لټولې. مننه. او دا ته خو د اسمان د لورې راغلې څه بلایې بارانه ما د سترګو په لیمو کې لټولې. ته لاړې بیا د ډېره مو د مخ راښکاره نه کړو نظر مې ماتو ګډو آینو کې لټولې. مننه. او د لاس په لګولو مې بیخي مه خفه کېږه بس دا مې خپلې وینې اننګو کې لټولې. مننه. د لاس په لګولو مې بیخي مه خفه کېږه درد صاحب د لاس په لګولو مې بیخي مه خفه کېږه دا مې خپلې وینې اننګو کې لټولې. او دا وګوره دا چېرته وي دا چېرته را پیدا شوې ته خو خپل سړی وې ما پردو کې لټولې. ودونو کې ماتم دی خور د رور په قبر جاړي د کلي جنکۍ مې ادیرو ولې. مننه. ودونو کې ماتم دی خور د رور په قبر جاړي د کلي جنکۍ مې ادیرو کې لټولې. او دا ځمکې ته چې ټیټ شوم دا مې زړه شوي په آرام شي د مور د قدم نښې مې کوڅو کې لټولې.
دا شعر هم بیا ووایه. مننه. د ځمکې ته چې ټیټ شوم دا مزلت شوي چې په ارام شي او د مور د قدم نښې مې کوڅو کې لټولې او بریاله چې د کټ د اخري ګوډ پیر نه تاو شو بریاله چې د کټ د اخري ګوډ پیر نه تاو شو اوس جاړي ګرځي بیا یې په حجرو کې لټول. ډېر ښه بیار بابا صاحب زړه مې ډېر غواړي. مننه خوشحاله اوسه. دغه کوم خو چونکې زموږ خپرونه ډېره زیاته مختصر وي ګرانه ډېره مننه ستاسو چې ما سره مو خپل فکر شریک کړ. الله مقدر وکړه خوشحاله اوسئ. تاسو ډېره مننه ډېره شکریه د خپل ټیم ته تاسو دلته راغلي د لرې نه سفر مو کو ستړي شو دې پورې راغلی ډېره مننه کوم. الله مو ښاد آباد او بریالي ساتي. ګرانه دا ستاسو حق دی په موږ باندې. د معیار کتونکو په خپرونه کې مو راسره ډېر بریال وفا صاحب واورېد د هغوی په زندګۍ باندې مو خبره وکړه او په تیره ډېر ښایسته شعرونه راسره شریک کړه ډېر ښکلی فکر راسره شریک کړه. انشاءالله ډېر ژر به د یوې نوې مرکې سره د یو نوي ملګري سره حاضرېږو. تر دې دمه ورکې کوربه داود شاه درد له اجازت په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د الله په امان.